په لاست ویډیو کې تاسو کتئ نو ماته داسې قسمه یو ایرر راغلی او هغه یو ما سالف کو بیا پکې دا بل دی نو هغه ایرر چې و دا چې په دې باندې موږ په ډیټابیس کې ریسټرکشنز لګولو که تاسو د هغې اس کیو ایل فایل راوالی او ریډ کوئ دې کې دا اس کیو ایل فایل دی ټیک ده نو په دې کې مختلف ریسټرکشنز دي پیرنټ او چایلډ ټیک ده نو چې کله مطلب دی موږ پیرنټ ډیلیټ کوو د هغې چایلډ ټیبلز کې ډیټا پرته نو هغه به موږ له ایرر راکوي به نه ډیلیټ کېږي نو د هغې د سالف کولو لپاره چې موږ له یو یوزفول میسیج راکوي او داسې ایرر نه شو کوي نو د هغې لپاره موږ داسې کار کولی شو چې کم ټرای کیچ دغه دی بلاکس دي هغه به یوز کړو نو دا اوس کم ډیلیټ یوزر هغه کم کویري چې هغه ما په ټرای کلیک کې بنده کړه نو هغه ما له ایرر نه راکوي اوس دغه شان ما یو گیم سپورټ راغلم گیم می ایډ کو ټیک ده که دلته کې راغلم زه یو ایډ پلیر ایډ کم دا د پلیر ان آی سی شوه دا ان آی سی آلریډي موجود ده دا به چینج کو دا د پلیر نیم شو لیټ سپوز پلیر نیم شو بلال علي او دی د کراچي دی او دا د کانټیکټ نمبر دی او کنفرم وم پلیر ایډ شو ټیک ته دا پلیر راغی که دا زه پلیر ایډیټ کوم نو دې زه ایډیټ کولی هم شم کنفرم د ده نوم چې دی هغه ایډیټ شو که دا پلیر زه ډیلیټ کوم دی به ډیلیټ کېږي اوس ډیلیټ نه شو ځکه ډیلیټ نه شو چې په دې باندې څه کنسټرنټ لګېدلی دي کنسټرنټ به دا که فرض کړی دی چېرته کې چایلډ ټیبلز کې ډیټا میټا موجود نو هغه به نه ډیلیټ کېږي د هغې لپاره به زه داسې کار وکړم چې دغه ډیلیټ پلیر دا کم دغه چې هم دی دا ډیلیټ پلیر سکار وکم چې ډیلیټ پلیر ټیک ده که دا زه په ټرای کیچ بلاک کې بند کم دلته کې ټیک ده که زه ولیکم چې ټرای ټیک ده او اینه زه دا ریموف کم دا په ټرای بلاک کې شي او دا ایلس ته هم زه لرې کم او دلته کې زه ولیکم چې کیچ پلیر ناٹ ډیلیټډ دې سیم صحیح دی په کیچ کې او که تاسو دا ایرر میسیج مونږ شو کوو نو هغه هم شو کولی شو $e.get میسیج ټیک شوه اوس که زه ریفریش کم او زه دا پلیر ایډیټ وم او دا پلیر زه ډیلیټ کم نو ما ته به انټیګریټي دغه کم ایرر چې دی هغه راکې د فارن کې کم کنسټرنټ چې په دې لګېدلی دی د هغې د لاسه راغی ځکه چې هغې موږ آن ډیلیټ نو ایکشن دغه کړی که موږ ته دا ختمول غواړو چې موږ آن ډیلیټ کې اسکیډ وو نو بیا به دا ایرر چې دی دا به موږ له نه راکوي نو د دې د ختمولو لپاره موږ آن ډیلیټ کې اسکیډ یوز کولی شو اوس که دا زه کنفرم کړم دا بل ریکارډ هم ایډ شو دا اوس ما ایډیټ کو که دا زه ډیلیټ کوم نو دغه ریکارډ سکسسفولي ډیلیټ شو دا ریکارډ که زه اوس ویو کم د ده ګیمز چې کوم دي که فرض که زه څه ګیم ډیلیټ کوم د دې یو یوزر زه ګیم ډیلیټ کولی شم دې یوزر ته زه ګیم اساین کولی شم اوس دا ګیم دته الریډي اساین شوی نو ایرر یې راکړو که داسې ګیم چاته نه اساین شوی لکه 7 نمبر دته ګیم هم اساین شو ټیک ده بیا به زه راشم سپورټس آیټمز دې پسې که زه یو آیټم ایشو کول غواړم دې کس ته دا آیټم ما ایشو کو کنفرم که دا زه ایډیټ کوم دا آیټم زه اپډیټ کول غواړم زه اپډیټ کولی هم شم دا آیټم زه ډیلیټ کول غواړم ډیلیټ کولی هم شم دغه شان ایوارډز دي یو ایوارډ زه پلیر ته اساین کول غواړم د پلیر لیست ما د ښایي کم کم گیمز دي کم کم ایوارډ دي او زه چې کله په کنفرم باندې کلیک کم اوس دا ایوارډ دته الریډي اساین شوی یو بل یوزر ته نو په دې گیم کې که دا ایوارډ شي دا هم الریډي اساین شوی په 7 نمبر میچ کې ایوارډ نه دی اساین شوی نو زه به هېڅ کار وکړم 7 نمبر میچ په سلیکټ کړم ما به ایرر نه راکوي ها انټری کنټری کین ناٹ ایډ اور اپډیټ ا چایلډ رو فارن کی کنسټرنټ فیل سپورټس ایونټ ایوارډ فارن کی ها ټیک ده دلته کې هم ځکه نه کې چې په دې باندې هم څه کنسټرنټ لګېدلی دي د هغه کنسټرنټ د لاسه چې دی نشي ایډ کېدی موږ به د دې ځای نه یو پلیر راواخلو چې د دې نه علاوه 54 او دې پلیر ته موږ 10 نمبر گیم کې دا ایوارډ اساین کو نو اوس دته دا ایوارډ اساین شو اوس د کنسټرنټ نه دا خبره ووتله اوس که زه ډیلیټ کول غواړم زه یو ایوارډ ډیلیټ کولی هم شم ډیلیټ دا دی نو ایوارډ ډیلیټ هم شو
دغه شان بیا په لاست کې چې کوم دی لاګ آوټ آپشن دی چې زه کله هر څه وکړم نو لاګ آوټ کیدی شم او چې کله یوزر لاګ آوټ یا هغه څه ته اکسس کول غواړي لیټ سپوز ډیشبورډ پیج ته اکسس کوم انډیکس پیج دی رښتیا انډیکس په نوم دی index.php نو دی به انډیکس پیج ته نه ځي زه بل پیج ته اکسس کوم ایوارډس پیج ته نو دی به ایوارډ پیج ته نه ځي نو دې سره دا دغه چې دی پوره شو او دا کوډ به په ګیټ هب نه بیا یو پیر ویم که تاسو نه ډاونلوډ کړئ نو دا هغه ځای نه تاسو ډاونلوډ کولی هم شئ ټیک ده او د دې سره دا پوره شو که ما د ټایم میلاو شو زه په دې کې چینجز وکړم د کم کمنټس چې دي دا به لږ برابر کم فارمیټډ فارم کې کم او که د هغې ټایم میلاو نه شو نو الریډي په ویډیو کې هر یو دغه ایکسپلین شوی دی چې دا د څه لپاره یوز شوی دی نو بس لرننګ کانټینیو کوئ او په دې پسې نور مخکې په ډیټیل کې هم دا تاسو زده کولی شئ او په دې پیډیو کې دننه ډېر شی میتډز چې موږ نه دي یوز کړي هغه هم یوز کولی شئ او نور څه هم پکې جوړولی شئ تاسو